که بریالی شوې هرې تېروتنې ته دې د ویاړ په سترګه ګوري، خو که دې وبایلله هرې هڅې ته دې تېروتنه وایي. دا دنیا همداسې ظالمه ده. ته ځوان یې، ته د سبا ورځې حل لاره یې او ته د سبا ورځې سرمایه یې. د نړۍ د ټولو اندېښنو حل ته یې. خو زه د خپلو ځوانانو نه خفه یم، په شمول د خپل ځان، ځکه موږ نه پوهیږو چې دلته هیڅ شی مفت په لاس نه درځي. هیڅ شی وړیا نه دی. پس که غواړئ بریالي شئ، باید د بریا قیمت ورکړئ. ډاکټر صاحب، ولې ویډیو راته په فیسبوک نه خپروئ؟ موږ ستا یوټیوب نشو سبسکرایب کولی. هو پوهیږم تا ته یو سبسکرایب سخت دی، خو زه همدا تا لپاره دومره سختي ګالم. زه له کار وروسته د خپل خوب وخت تا ته د پیام رسولو لپاره ضایع کوم. یوازې تېره میاشت ما ستاسو لپاره د 50 کتابونو نه خلاصه راویستې په نیمه شپه کې. زه سخت کار کوم، زما ټیم سخت کار کوي. د چا لپاره؟ د دې لپاره چې ځوانان سره یو کو او په بدل کې مو له تاسو غوښتي چې یوازې پر یوټیوب موږ سبسکرایب کړئ. ولې؟ تر څو یتیمو ځوانانو ته موږ د هغوی هیلې ورکو. اما تاسو پس کله چې وایم هیڅ څه مفت نه دی، باید ویې هیڅ هم آسان نه دی، باید ویې ته باید بیل فکر ولري، ستا کار باید توپیر ولري. مخکې له دې چې زه ویډیوګانې جوړې کړم، ټولو راته ویل افغانانو ته کار مه کوه، هیڅوک به ستا یوټیوب سبسکرایب نه کړي. کوم پلان چې د ځوان روزلو لپاره لري هغه به ناکامه شي. ما وویل همدې لپاره دا کار کوم، ځکه تاسو ټول وایست چې نتیجه نه ورکوي، ټول وایست څوک به دې خبرې وانه وري، ټول وایست افغانانو ته د ژوند بدلولو لپاره کارنامه ناکامه ده. د همدې له امله یې کوم، ځکه سخت کارونه چې نور یې نشي کولی باید تاسو یې وکئ تر څو بریا ته ورسیږئ، تر څو نسلونه بدل کئ. ستاسو کار باید خاص وي، ستاسو کار باید متفاوته وي او ستاسو کار باید سخت وي. نن شاید سخته ورځ وي، خو سبا ته به له دې سخته وي، اما بله ورځ ښکلې ده. پس سخت کار وکئ، ځکه هره سختي چې تاسو یې وینئ په اصل کې ستاسو د ځواکمن کولو لپاره چانس دی چې باید ضایع نشي. زه پوهیږم زما مینوال به یوه ورځ هغوی غلط ثابتوي چې راته یې ویل د افغانانو لپاره زحمت مه وباسئ، مسخره کوي دي، بدناموي دي. خو زه پوهیږم زما نوی نسل بدلیدل غواړي. نور له ساتیرۍ او ځان ته فریب ورکولو ستړي دي. نور غواړي نارینه اوسي او د ژوند د سختیو سره د مخ کېدو جرأت پیدا کړي، او دا جرأت مونږ یو بل ته په ګټه ورکوو.